درنو دوستانو بیا هم خوشحاله یم چې د خپل زړه خواله همیشه ستاسو سره په داسې وخت کې شریکول غواړم چې هغه زما د غوښتنو او ارمانونو یوه سرچشمه ده. نن به په تاریخ باندې چې دا افغانستان یا زموږ د پښتنو د ټاټوبي د پلرونو او نیکهګانو د کړندارو څرنګوالي ښکاره کوي یو لنډه پیژندګلوي ولرو. کله چې موږ د خپل لیکل شوي تاریخ په نامه باندې د دوستانو سره د خبرو کولو اړیکې ټینګې کړې او د خپل کتاب د نوم د ایښودلو دپاره مو د هغوی نظر واخیستی، نو په آخره نتیجه کې په دې وتوانېدلو چې زما د هغه کتاب چې په نشر رسېدلی دی د تاریخ، نو نوم یې د پښتنو د اصلي څهرې په نامه باندې و خلکو ته ور وپېژنو. ځینې سوالونه مطرح شول چې ولې داسې نوم ایږدو. زموږ نظر دا دی چې هغه کارنامې او کړنې چې د پلرونو او نیکهګانو د وخت څخه موږ په کتبي آثارو کې د تاریخ په نامه یا د تاریخي شواهدو په نامه سپړو او یا یې پیژنو، په دې معنا باندې ده چې د هغه ملک یا د هغه قوم چې د هغه وخت اوسېدونکي وه د هغوی د شخصیت یعنی میړانې او ژوند کولو څرګندوالی و خلکو ته په ښوونه پرېږدو. نو موږ خپل تاریخ د نورو علماو د تاریخ پوهانو د لیکنو او انځورونو څخه په ګټه اخیستلو سره د دې کتاب نوم د پښتنو اصلي څهره وښول. په دې معنا باندې چې کله چې موږ په تاریخ کې د پخوانیو څېړنو هره ورکه ګورو او شندویې، نو پکښې د جنګونو د هغه وخت د کارنامو څخه چې د انسانانو په وخت په وسیله باندې سرته رسېدلې وه درانه درانه بحثونه لولو. خو زموږ ته دا عجیبه ده چې په کوم یو عملکات یا کړنلاره باندې د هغه قوم پېژندګلوي موږ کولی سو. یعنی په جنګ کې خو همیشه کله څوک مري، کله څوک زخمي کېږي، او یا به کله شاته ځي او کله به مخته ځي، کله به جنګ کامیابه وي او کله به جنګ ناکامه وي. خو دا یو اړخ دی د کارنامو. ولې په عمومي او دایمي کړنلاره کې د دې جنګونو یا صلح کولو یا ژوند کولو نقش او تلپاتې حالت کوم یو دی؟ نتیجه یې په څه شي کې راوځي؟ شب ما یو په یو بل وخت کې یو غونډه کې ویلي وه چې ډېر قومونه دي چې د خپلو کړنلارو په وسیله باندې نن مړه او یا هم د بدبختۍ په ګودال کې لوېدلي دي. خو ځینې
قومون است چې د خپل کړونو په پریښودلو سره د خپل راتلونکي نسل د ژوند مخه ټاکلې ده. نو د تاریخ په دې پاڼو کې چې اکثره لوستنې چې د دوستانو په خدمت کې موږ پرې ایښي دي، هغه د پښتنو د قوم هغه برجسته کارنامې دي چې د خپل عزت، شرف او خاورې د ساتلو په غرض د خپل سر او کهول د قربانۍ پور کولو راتلونکي نسلونو ته میراث پرېښېدي. خو یوه کیسه به په مقایسه د نن ورځې د هغه کسانو چې ځانونو ته د پښتنو نوم ایږدي او یا د پښتنو سرداران وایي او یا د پښتنو د تاریخ میراث خواره وایي، نو یو څو لنډ مثالونه به زه ستاسو په خدمت کې پیش کړم چې قضاوت ستاسو په لاس باندې وسي. پریکړه د عدالت د محکمې یا د دادرسۍ ستاسو په نظر باندې وي چې آیا هغه کسان چې موږ یې یادوو او فخر په کوو او کړنلاره یې ستایو هغوی پښتانه دي، او که یا نن ورځ چې کوم کارنامې د پښتنو په نامه باندې پرېښول کېږي. نو راسه چې یوه کیسه د همدې لنډ بیان څخه تاسو ته ووایم. د شاه محمود هوتک د حاجي میرویس خان نیکه د زوی نوم په تاریخ کې موږ تاسو ټولو ته په زرینو پاڼو کې پاتې دی. دته یو وزیر دفاع په نامه د سیدال خان ناصر کله چې په څوارلسم د فبروري د 1909 کال میلادي د رودسر په سیمه کې پښتني لشکرې د حربي اتل سیدال ناصر په سر لشکرې د روسي منظم تزاري قوت سره یو بل ته مخامخ شو. پښتني لشکرو روسي لشکرو ته ماتې ورکړه. لکهارت د صفوي دولت ته سقوط لیکوال داسې لیکي، روسي سر لشکر مارشال اورلو ته امر وسو چې د افغاني لشکر سره خبرې وکړي. سیدال خان ناصر خبرو ته کښېنوست. روسي سر لشکر وویل پوهېږي د چا سره جنګېږي؟ سیدال خان ناصر وویل او اورلو وویل پوهېږي چې دوهم پیتر څومره لشکر او توپی لري؟ سیدال خان ورته وویل نه پوهېږو. اورلو ورته وویل موږ کولای سو دلته 200,000 عسکر راولو. سیدال خان پر خپل برېتو لاس تیر کړي او ورته وویل اوس ورځه استراحت وکړه، سبا به ستا د 200,000 لشکرو سره ګورو. اورلو ورته وویل جنګ کوې؟ سیدال خان ورته وویل شاه اشرف زه د جنګ د پاره رالېږلی یم. شاه اشرف زه د جنګ د پاره رالېږلی یم. زه جنګ کوم که 1500 لشکره هم وي.
تر دې مبایسه ورسته روسان حاضر شول د پښتنو حربي اتل سره صلح وکړي او د عثماني دولت په شمول روسان هم د پښتنو حکومروي په رسمیت وپیژني. دا یو بیلګه وه د پښتون د سپهسالار ته د جنګ په میدان کې د یوه تکړه پهلوان او زمري په شان په خپل کلک پوځ او ایمان ولاړ او مرګ ته تر ماتې او تشې ترجیح ورکول څو د پښتنو راتلونکي نسلونه یې په ویاړ سره یادونه تازه کړي. اوس تاسې مقایسه وکړئ، موږ هم وزیران لرو، موږ هم حربي اتلان لرو او اکثر د پښتون لقب ځان ته ورکوي او د یو قوم ته خپل ځان منسوب ساتي. تاسو څه فکر کوئ؟ آیا سیدال خان ناصر پښتون وو؟ او که هغه څوک چې یو انسان سچې پیشي هم ژغ وکړي، دی ورته لاسونه پړکوي او غیژ ورته خلاصوي چې راځه ما وساته څو زه ستا ساتنه وکړم. په همدغه ژوندي تاریخ کې چې موږ په خپل ژوند لیدلې دی یو بله کیسه ستاسو سره شریکول غواړم. وایي یو ورځې یو زوړ بوډا چې پر خپل مرکب یعنی خره باندې سپور و د باغ او کروندې څخه د خپل کلي په کور را روان و، پر سړک باندې چې د روسانو د لشکر سره چې کمینې نیولې و د سړک پر غاړه باندې مخامخ سو. نو روسي عسکر دا سپین ږیری بوډا ته وویل ودرېږه، په خپله روسي ژبه یې ورته وویل او د خره څخه یې راتاکي او راځه قومندان دې غواړي. نو په هغه خیمه کې چې د دې قومندان وو دا سپین ږیری یې بوتي و هغه خیمې ته، مخکې له دې چې دا سپین ږیری د خره څخه راتاسي او د دې عسکر سره د خیمې لور ته ولاړ سي، نو د خره څخه په راتاکېدلو سره یې د خپل خر یو ګوښه یو بغل ته ودراوه او خپله د دې عسکر سره ولاړ. خب تر سوال و جواب وروسته په خیمه کې کومندان ولیدل، روسي سایمن صاحب ولیدل چې دا سپین ږیری دی مجاهد نه دی، نو خوشې کوي ور وځه. سپین ږیری را روان سو بېرته د خپل مرکب وخواته، کله چې ولیدل د ده مرکب پر خپل ځای ولاړ نه دی، یعنی د خپل ځای څخه حرکت کړی دی او چیرته چې د روسي عسکرو د خوراک زبالدانۍ ده پر هغه ولاړ دی خوراک کوي. نو سپین ږیری ورته نژدې سو، د خره څخه خپل خورجین راواخیستی په خپله اوژه یې واچوه او د خورجین څخه لور راویستی د خره په غاړه را کش کوي او خر یې مردار کړي. خورجین یې په اوژه واچوه په پښو روان سو. یو دقیقه وروسته چې عسکر ولیدل چې سپین ږیری دا کار وکړي،
نو بیا ورته ژغې وکړې او په خپله روسیې ورته وویل دوای دوای هر څه چې و سپین ږیری بیا راوستې او بیا یې خیمې ته بوتې کومندان بیا پوښتنه ځینې وکړه ولې دې دا خر حلال کړې ولې دا خر وواژه سپین ږیری ورته وویل ول دا زموږ رواج دی دا زموږ انعنه ده دا زموږ دستور دی مال چې و خاوند ته نه وي حرام دی په دې معنا تر او مخکې تر یو ساعته چې زه پر دې خر سپور وم زه د دې خر بادار وم او دا زما تر امر لاندې زما په ښوونه په حرکت کې وو کله چې زه ستا سره په څو دقیقو کې بوخت شوم او دی مې یوازې پرېښوه د بېرته راتلو په لیدلو د زما د دسترخان یعنی زما د کروندې زما د وښو او د هغه خوراک څخه چې د ده په خدمت کې مې پرېښول ناشکری وکړه او دومره یو مهلت یې ځان ته پیدا نه کړ چې زما تر راتلو انتظار وباسي نو ولاړ یې ستاسې پر زبلدانۍ باندې ودرېدې او د خپل خوراک څخه یې شروع نو ما چې ولیدل نو په دې پوه شوم چې کله چې زما په ژوند د یو لحظې د پټېدلو څخه تر خپل کمبلې پښه اوږدوي او یا هم دا زما د ورته په بخښلې رزق څخه د ناشکرۍ تګلاره نیسي او ونیول نو په موږ کې دا متل دی وایي مال چې و خاوند ته نه وي حرام دی نو ما ویل چې دا زما مال نه دی اوس نو زه کولی شم چې خپل خورجین په خپله وژه خپل ته کوره ورسوم تا ته ضرورت نشته ځکه چې تر پرونه پورې تر دا یو ساعته پورې مخکې زما وې او اوس د بل سه یې نو دا زموږ یو علامه ده خو نو اوس راسې وګوره اوس تاسې داسې مقایسه وکړئ چا چې خپل یو مرکب نه پرېښوه د دښمن پر زبالدانۍ باندې ودرېږي آیا اوس چې د کور او کهول سره د دښمن په سترخان ناست وي او د خپل عزت او شرف د خرڅولو لاس لیکنې کوي او بیا ځان ته د پښتون نوم یادوي تاسې دا مقایسه د دې پښتنو کولی شئ چې د پښتنو اصلي څیره په کومه یوه کې ده زموږ د پلرونو څخه د ډېر وخت نه د نږدې کله وخت چې وایي انګرېزان په افغانستان کې د خپلې واکمنۍ منګولې شقه کړې وې نو د هر لور څخه غازیانو د اشغالګرو په مقابل کې لاس او پښې وهلې یو ورځ یو ځوان زلمی چې د اتلسو شلو کالو تر منځ وو دا د انګرېزانو په لاس ونیول شو او بندي کړی شو ځکه پر ده باندې تور ولګېدی چې دی د انګریزانو په مقابل کې د جنگ او د دسیسو جوړونه کوي د دې ځوان زلمی مور چې خپل میړه یې هم د انګریزانو سره د جنگ په وخت کې د لاسه ورکړی وو خبره شوه چې زوی یې هم انګریزانو ونیوي نو راغله وه انګریزانو ته هغه چوڼۍ ته همغه ځای ته چې بندیان پکښې اوسېدل او عرض یې وکړې چې زما د زوی پته به معلومه کړو
خب ورته وویل سوال چې تاسو دلته زموږ سره باندې دي نو ښه دي ورته وویل چې تاسو ما بوزي یو دې کومندان ته یا سرلشکر ته د دې بندیخانې کوم چې حق او وخت دانی لري د خلاصولو او بندي کولو او وژلو بوتله سوال و هغه کومندان ته بوډۍ و کومندان ته وویل چې پرنګۍ دا زما سوی کوشنی دی ځوان دی هیڅ یې نه دی لیدلی نوی اوس د باندې راوتلی دی دته د پلار کارنامې دته د خپل قوم کارنامې او دته د خپلې سیمې د جنګیالیو معلومات نسته دا خوشی کړه زه حاصل یم په یوس کې ټول هغه معلومات چې ما لیدلي او ماته معلوم دي تاسو ته ستاسو سره شریکوم تاسو ته وایم او کومندان ډېر خوشاله شو او دا هلک ته اجازه ورکړه چې الهیکړي نو کله چې دا هلک ځوان خوشی کړ ښځې ته یې وویل ووایي نو دا څه کړې دا دې خوشي مو کړې تاسو ته ښځې ورته وویل نه دا پرېږده چې دی ولاړ شي زما په لیدو کې چې ستاسو سره د بند اسارت ورځې او شپې به تېروم بیا کومه پرخاشګري یا جګړه یا ناخوالې رامخته نیسي نو دی خوشي کوي چې ولاړ شي کومندان هم دا خوشي کوي یو ساعت دوه ساعته ادې چې پوه شول چې زوی نور د دغه انګریزانو د حلقې څخه وتلی دی او خپل په جایداد کې اوس آزاد دی نو انګریزانو را وغوښتل ول بوډۍ ووایا چیرې دي غازیان چیرې جلسه کوي چی شي کوي څنګه کوي څنګه کوي نو بوډۍ ورته وویل چې و پرنګیا ستا عقل ډېر وړوکی دی که نن پیدا شوی ما په دې خاطر باندې د دې ځوان د ایله کولو غوښتنه وکړه او ځان مې تاسو ته تسلیم کړي چې هغه هلک دی د وهلو ټکولو لوږې تندې بېدرقوي کیدای سي د دې ناخوالو په مخ کې طاقت او توان د لاسه ورکړي ووایي هغه څه چې زموږ د رواج او زموږ د غیرت قبلونه یې نه لري نو اوس چې هغه تر خپل ځای رسېدلی دی راواخه خپل توپونچا توره او چاړه او دایس ما سر او لاسونه دلته به هر کان استاده پاره غازی وی او هر زیره بستا د ورکولو په تګلار کې قدم اخی راسی وس مقایسه وکړو راسی وګورو چې اوس هم پښتنې مند لرو آیا هغه میندې چې د پښتنو په نامه باندې د خپل اولادونو د خرڅولو تګلاره مخې ته بیایي هغه پلارونه چې د پردیو په چوپړ کې د یو ډېر ناڅیزه کاغذي پیسو په پرتله د خپل شرف عزت پلورل کوي هغه کومندان هغه وزیر دفاع چې د خپل موټ او خپل قوم د زور څخه په بې خبري سره د یو ډېر رالوېدلي دښمن کومک غواړي نو ځکه موږ دا خپل تاریخ
د پښتنو د اصلي چیرې په نامه باندې ولوباوه، څو وطنوال د جهان هغه انسانان کوم چې د حق په پیلوي باندې، کوم چې د حق په لوستلو باندې سترګو ته رانجه ورکوي، په دې پوه کړو چې موږ پښتانه یو. او پښتون هغه قوم دی چې په پیسو، چوکۍ او نور دنیایی متاو باندې د خپل لرونو شمله نسپړي او خپل عزت نخرسوي. ومن الله توفیق.